د سلام پړاندې کولو سره په مکړې له خورشید څخه د سهار د 9 بجو خبرنو ته ایران تیار دی چې په اسلام آباد کې د افغانستان په جوړیدونکې څلور اړخیزه ناسته کې ګډون وکړي. د ایران ولسمشر او د بهرنیو چارو وزیر د حکومت له اجرایه رئیس سره په لیدنه کې په سیمه کې د ګواښونو له پراخوالي د اندېښنې ښودلو په ترڅ کې ویلي ایران غواړي چې په دې بهیر کې له افغان حکومت سره مرسته وکړي. بلخوا اجرایه رئیس ویلي افغان حکومت به د ایران دغه غوښتنه وڅېړي. په ورته وخت کې عبدالله د ایران له مذهبي مشر سره هم لیده کاته کړي. پاکستان د ترهګریزو بریدونو په ډیروالي کې بنسټیز رول لري. د مشرانو جرګې او شمېر غړي اپوزیشنونو کې وایي د سولې خبرو د پیل کېدو په درشل کې طالبان د پاکستان له سرګري ادارې سره د همغږۍ په ترڅ کې خپلو بریدونو ته زور ورکړی او په دې کړنې سره غواړي چې د سولې په خبرو کې خپل ګډون ستونزمن وښیي. د ملي یووالي حکومت د مشرانو لخوا د کړو ژمنو نه پلي کېدل د حکومت او ولس ترمنځ د واټن د رامنځته کېدو لامل سوی. یو شمېر شنونکي د دې خبرې په کولو سره زیاتوي که د ملي یووالي حکومت د دویم کال په پای کې لویه جرګه جوړه نه کړي نو اوسنی حکومت به خپل مشروعیت له لاسه ورکړي. د چارو یو شمېر شنونکي د ملي یووالي حکومت مشران د خپلو ژمنو په نه پلي کېدو تورنوي. د دوی په وینا د امنیت ټینګښت د افغان وګړو لپاره د کاري موقعو برابرول او په حکومتي څوکیو د شایسته سالاري او پوهې پر بنسټ د کسانو ګمارنه هغه ژمنې وې چې د ملي یووالي حکومت مشرانو له افغان وګړو سره کړې وې، خو تر دې مهاله د یادو ژمنو په پلي کېدو کې پاتې راغلي. متاسفانه به هیچ یکی از تعهداتشان عمل نکردند، نتیجه برعکس واقع شد. مصیبت دامنش در زندگی مردم افزایش پیدا کرد و امروز کار به جایی رسیده که مردم از حکومت وحدت ملی تنها فاصله ندارند، به تمام معنا مردم متنفرند. د اساسي قانون پر بنسټ د لویې جرګې جوړېدل د حکومت د سیاسي مشرانو ترمنځ هوکړه چې د حکومت د دویم کال د ختمېدو وړاندې باید جوړه شي، خو باورونه دا دي که چیرې د ملي یووالي حکومت ونشي کولی دغه جرګه په ټاکلي وخت جوړه کړي، دغه حکومت به خپل مشروعیت له لاسه ورکړي. از اظهارات رئیس جمهور افغانستان برمیآید که انتخابات پارلمانی افغانستان بین خزان و تابستان سال آینده برگزار میشه که این خودش یک خلای بزرگ قانونی را به وجود میاره. اگر لویه جرگه قانون اساسی برای تغییر رژیم یا برای تغییر نظام برگزار نشوه، تا دو سال دیگر در 18 سنباله هست به نظر ما دیگر حکومت وحدت ملی اعتبارش از بین میره. د شنونکو په باور د ملي یووالي حکومت مشران کله چې واک ته ورسېدل هر یو هڅه کوله څو د هېواد په سیاسي واک کې ډېره ونډه ترلاسه کړي او دغه موضوع د دې لامل شوې څو هغه ژمنې چې له افغان وګړو سره شوې وې له پامه وغورځوي او هېرې کړي. د پاکستان تر کراچۍ بندر وروسته د ایران چابهار بندر د افغانستان لپاره مهم بندر دی. د افغانستان د سوداګرۍ خونې مسؤلین ایران ته د اجرایه رئیس د سفر په تړه وایي د هېواد اقتصادي ودې لپاره له چابهار بندر څخه ګټه اخیستنه اغېزمنه ده. او ټاکل شوی چې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله نن مازدیګر په یوې برخلیک ټاکونکې لوبه کې د زیمبابوې د ملي لوبډلې په وړاندې د لوبې ډګر ته وځي. دغه لوبې چې د افغانستان په کوربتو په متحده عرب اماراتو کې پیل شوي، تر اوسه افغانستان په څلورو لوبو کې دوه ګټلي او دوه یې بایللي دي. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله به نن د یادو سیالیو د پای لوبې د ګټلو په صورت کې د یادو نړیوالو 500 لوبو د اتلولۍ ترلاسه کړي. یادونه وړ ده چې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې دوه میاشتې وړاندې له زیمبابوې څخه په خپل کور کې د لومړي ځل لپاره د نړیوالو 500 او د دوو نړیوالو 20 لوبه اتلولي ګټلې وه. د دې مال خبرونه هم دومره ول، تر بیا د الله په امان.